أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان متفق عليه أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز و محترم د مشکات شریف د درس په سلسله کې دا د حدیث جبریل علیہ السلام نه پس سلسلوار حدیث مبارک دے. عن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما دا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے روایت قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے مبارک فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائلی دی کہ بنی الاسلام علی 5 و 5 سیزونو باندے اسلام قائم کرے شوید. آغا 5 سیزونا شہادت اللہ الہ الا اللہ د دې خبرې گواہی ورکول چې د الله نه بغیر بل څوک معبود برحق نشتا وان محمدا عبده ورسوله او یقینا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا اللہ پاک خاص بندہ او رسول صلی اللہ علیہ وسلم و اقام الصلاة او دمنس قائم اول و ایتاء الزکاة او زکاة ورکول والحج او حج کول دی د بیت اللہ شریف وصوم رمضان او د رمضان مبارک د میاشتې روزي نیول دی متفق علیه دا د بخاری او د مسلم په اتفاق سره نقل کړي شوی حدیث. دے حدیث مبارک کی راوی دا حدیث مبارک چدے دا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما
مرقات کی مولا علی قاری رحمه الله دا خبره ذکر کړی دا چې د نوم مبارک عبدالله او د والد سے نوم حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دی د ظهور نبوت نه یو کال مخکې پیدا شوی سلور اتیا کال د مبارک عمر پسن 73 ہجری کی 3 کی دا حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ دا شہادت ندری میاشتی پسی وصال شوی پا مکہ مکرمہ کی زی طوا پا مقبرہ کی دا مہاجرین و صحابہ کرام سر دفن شوی دے دیر لوی متقی او عمل بالسناو او پزی طوا کی الحمدللہ والمنہ دو کرتا دا مزار شریف لذت علیہ نو دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما رضی حدیث مبارک روایت چی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک فرمائی چی بنی الاسلام علی 5 اسلام پا 5 سیزونو باندې قائم کړي شوی یعنی اسلام پا مثل د خیمی یا د چت دے او دا 5 ارکان د 5 ستنو پشانی پدې کې چې څوک یعنی د یو سیز نه هم انکار وکړي د اسلام نه خارج کیږي د اسلام نه وځي او د اسلام اونړي او پدې اعمالو باندې کمال ایمان موقوف دی او د دې په منلو باندې نفس ایمان موقوف دی لہذا کم یو صحیح العقیدہ مومن مسلمان چې کلا کلمه اونوائی یا د منځ او روزې پابند نوي نو هغه اگر چې مومن خوده خو کامل مومن نه دی او کچری پدې کې د یو سیز نه هم انکار وکړي نو بیا کافر او اعمال د ایمان اجزا نه دي اعمال د ایمان اجزا نه دي خو کمال ایمان په باندې موقوف دی اس پا حدیث مبارک کی راغلی دی چی شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمدن عبدہ ورسولہ دا شہادتین دی یو دا رب ذوالجلال دا وحدانیت شہادت دے او بلد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا عبدیت او دا رسالت شہادت دا دین ټول عقائد اسلامیہ مراد پدې کې چې څوک د کومې عقیدې نه هم منکر شي نو د حضور صلی الله علیه وسلم د رسالت نه منکر شو حضور صلی الله علیه و آله وسلم رسول منل پدې معنا سره دی چې داغه مبارک هر خبره اومنل شي نو دا شهادتین منل د دواړو لازم او ملزوم دی کدا یو جزء سړی منیو دا بل نه منی مسلمان مومن نه دی او کدا بل منیو دا بل نه منی نو بیا مسلمان مومن نه دی لہذا
دواړه به مني د دواړو به قایل وي ورپسې دی و اقام الصلاة قایمول د مونځ دی یو د مونځ کول دی او یو قایمول دی مونځ کول کمال نه دی مونځ قایمول کمال دی مونځ ډیر خلق کوي قایموي کم خلق ځکه چې که څوک د ورځې یو منظم کوي هفته کې یو د جمعې مونځ کوي اختر په اختر کوي روژه په روژه کوي مونځ خو کوي کنه خو لیکن قایمه یې نه د مونځ قایمول کمال دی یعنی همیشه کول صحیح کول دارنګې د زړه په مینه کول او په خشوع خضوع سره کول په حضور د قلب سره کول دا د مونځ قایمول و ایتاء الزکات او زکات ورکول دا ټول عمود د اسلام نو پدې کې دریم نمبر چې دی هغه زکات ورکول زکات چې دی لغوي معنی دا پاکواله زکه چې پدې سره د انسان مال پاک شي په اصطلاح د شریعت کې د زکات مفهوم دا دی چې کله یو سړی صاحب د نصاب وي او په د باندې په شریعت کې زکات واجب او فرض وي او حال د حول اوشي نو بیا به د خپل مال نه زکات وباسي په نقدو کې 60 روپۍ ده سلو کې 2.5 روپۍ نور د زکات مسلې ډېرې خو په حدیث قدسی کې راغلي دي چې جناب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک فرمایي چې رب ذوالجلال فرمایلی دي چې المال مالی دی مالدار خلکو سره چې څومره مال او کلای دا څومره غنیان او مالدار خلک دا زما د مال ساتون کې دي وکیلان والفقراء عیالی او دا محتاج خلق ضرورتمند خلق دا زما عیال لے زما کنبدا فمن بخل بمالی علی عیالی چاچی زما پا مال کی زما پا عیال بانی دا بخل نکار واغستا غیت زکاة خیرات ورنک فادخلته نارا ولا ابالی زب اور دا جہنم تداخل کا موزما حس پروام نراج لہذا زکات باورکی چی کل پی باندی لازم شي کچری مال وی نو زکات او حج ادا کول پدی مومن مسلمان فرض دی دارنگی منلی په هر حال کې لازم دی کچری مال نصاب تنی رسیدلی بیا په باندې زکات هم فرض نه دی او حج هم په فرض نه دی دا د استطاعت خاوند باندې حج فرض دی صاحب د نصاب چې مالدار شوی دی مال ورسره موجوده په لاس